Bismillahirrahmanirrahim. Razu control panel ta. Tir dars ki munga ta power options pore khabari kade we. Da aga pa taqib nan razu programs in feature ta. Kala chi ta su computer ki o program install away. Ka aga game usi, ka software usi. Har shi chi usi, har rakam program chi usi. یعنی هر سافټویر چې تاسو انسټال کړئ کو غواړئ هغه ریپیر کړئ یعنی که مشکل پکې پیدا شي وغواړئ چې هغه دوباره بیرته جوړ کړئ برحاله کې ریپیر کړئ کو غواړئ چې هغه نه بعضې پروګرامونه کم کړئ کو غواړئ چې هغه بیخي ختم کړئ نو دا درې وړه کاره د دې ځینه کېږي د پروګرامنګ فیچرس مثلا کله کله بعضې کسان آفس پروګرامونه چې انسټالوي متوجه نه وي ټول پروګرامونه پکې انسټالیږي هغه کس ته یو وړ پروګرام پکاري خو هغه ټول ته انسټال شي لس پنځلس پروګرامه ته آفس انسټال شي نو اوس لس پروګرامه چې ته په کمپیوټر کې انسټالوي خو طبعا هغه کمپیوټر ضعیفه کوي ده که نه نو څه ضرورت ده چې ټول پکې انسټال کړي داسې چلو کا چې کوم پروګرامونه تا ته نه پکارېږي هغه غیر فعاله کړه ان انسټال یې کړه نو که چېرې تاسو دغه کارونه غواړئ چې یا پروګرام ختم کړي یا پروګرام ریپیر کړي او یا پروګرام موډیفای کړي درې وړه کارونه دغه ځینه کېږي دلته به راشي دلته چې راشي تاسو وګورئ ستاسو په کمپیوټر کې چې څومره پروګرامونه انسټال شوي تاسو ته دا ښایي دا وګورئ دا هغه پروګرامونه چې فعلاً زما په کمپیوټر کې انسټال دي زه به یو مثال پکې تاسو درکم دلته ما سره یو پروګرام دی په نوم د زیپیا دا کنټرول پنل ما دلته خلاص کړی دی دا چې ګورئ دا وبخې زیپیا نه دغه سافټویر چې دی په نوم د موزیلا فایرفاکس یادیږي یا یو بل سافټویر دی په نوم د زیپیا زیپیا خو تاسو ته معلومه چې سره لپاره استعمالیږي زپیا چې دی زپیا چې دی لپاره استعمالیږي که چیرې ته غواړئ د موبایل نه کمپیوټر ته او د کمپیوټر نه موبایل د شی انتقال کړي بغیر د لاین نه دې لپاره موږ زپیا استعمالو اوس زه غواړم دا زپیا سي بې فایدې زما په کمپیوټر کې پرته زما کمپیوټر ضعیفه کوي نو سي لپاره څه لپاره استعمال کوم دا اوسې دلته دا ختمول غواړم یو خو داسې هم کیږي اسانه طریقې چې کله تاسو یو پروګرام پیدا کړئ لازم زه سټارټ ته سټارټ ته چې راغلم دلته ګورئ زپیا په چیش باندې شروع شوی د زیډ باندې لاندې لاندې راځئ دا وګورئ زپیا دلته راغلی دلته چې راغلی خپلې لیکلي ان انسټال زپیا که غواړئ چې دا ختم کړي په دې باندې کلیک وکړه او داسې هم کیږي چې زه دلته سرچ کې ولیکم زپیا ولیکم ګورئ زپیا مې چې پیدا کړه دلته چې لیکلي ان انسټال که غواړئ دا ختم کړي او اصولي قانوني ځای چیرته دی کنټرول پنل ته به راځئ دلته چې راغلی پروګرام ان فیچرس ته راځه دلته چې راغلی پروګرام دې پکا پیدا که کوم پروګرام دی دا زپیا ده دا ختمی او ختموم ان انسټال باندې کلیک کړه نو اوس په هغه پروسس شروع شي چې د کومې پروسې په نتیجه کې ته کولی شي دا خپل د کمپیوټر څخه ختم کړي لږ صبر وکړئ دا د میسج ماته راکړه دا ګوره دلته میسج راغی ما ته وایي آر یو شور یو وانټ ټو کمپلیټلی ریموو زپیا پی سی ان آل اټس کمپوننټ فرام یور پی سی آیا تاسو مطمئنه سئ غواړئ دغه سافټویر او د ده ټول هغه کوم نور برخې چې دغه د خپل کمپیوټر نه ختم کړي ضرورت بالکل که چیرې احیانا تاسو نه په سهون دا کار شوی اوسي نو باندې به کلیک وکړئ ضرورت چې نه دا ختم که په درد نه خوري نو زه ګور ان انسټالینګ ما ته میسج راکړه زپیا واز سکسسفلی ریموو فرام یور کمپیوټر موافقانه دا سافټویر ستاسو د کمپیوټر نه ختم شو غیر فعال شو نو په دغه شکل تاسو کولی شئ یو پروګرام دی ځینه ختم کړي دا اوس ګوره نوټ پټ پلس پلس یو بل پروګرام دی دا پروګرامینګ دپاره استعمالیږي د انټرنیټي صفحو د جوړولو دپاره استعمالیږي نو دا زه غواړم غیر فعال کړم ان انسټال باندې کلیک وکړه اوس تاسو ته مسج درکوي دا وګوره ان انسټال نوټ پټ پلس پلس ورته مو ان انسټال کلیک کړه دا پروسه روانه ده دا کوم فایلونه چې د نوټ پټ پلس پلس مربوط وو یس انتخاب کړه ما ته وایي چې وډ یو لایک ټو کیپ یور کسٹم سیټنګ نوټ پټ پلس پلس کې چې تا کوم سیټنګ ځان دپاره کړی هغه ځان سره ساتي دا ختمی نور ته دام لري کا نو مې انتخاب کړه ان انسټالیشن کمپلیټ دا پروسه چې د ختمولو وه دا څه شوه پوره شوه کنټینیو ګوره نوټ پټ پلس پلس زما د کمپیوټر نه څه شو ختم شو په همدې شکل هر رقم سافټویر چې ته غواړئ دا اوس ګورئ یو ګیم د چا انسټال کړی کال آف ډیوټي دا غواړئ ختم کړي ان انسټال دې سره چینج هم راځي ګور وینې بعضې داسې چې تنه ان انسټال راځي ورسره بعضې داسې چینج هم راځي چینج په دې معنی چې ته غواړئ بعضې برخې د دې کمی کې اوس راځم مثلا مایکروسافټ آفس پروګرامونه دا مې کلیک وکړې دې باندې کلیک وکړه دې سره وګوره چینج هم راغلی دی او ان انسټال هم راغلی دی چینج په دې معنی چې بعضې برخې مثلا آوټلوک ماته نه پکارېږي هغه ختموم 2021 آفس ما انسټال کړی دا هم زه کولی شم چینج باندې کلیک وکړم ګوره چې کله چینج باندې تاسو کلیک وکړئ تاسو ته یو بل مسج راځي ګوره ما ته وایي چې غواړئ دا ریپیر کړي
آفیس پروګرامونه د کار نه کوي، څه مشکل پکې پیدا شوی دی. صحیح ده، دوه قسمه ریپیر دی، یو کویک ریپیر دی، یو آنلاین ریپیر دی. غواړي د انټرنیټ د طریق نه ریپیر کړي که نه، تی خپله ریپیر کړي. زما خو اوس آفیس پروګرامونه جوړ دي، څه مشکل پکې نشته، زه نه ریپیر کوم. چې ریپیر باندې کلیک کړي دا ریپیر کوي دته. یا مثلا دلته ما سره وګورئ، بل پروګرام دی په نوم د کویک بوکس. دا پروګرام کار نه کوي، تی کولی شي دیز نه ریپیر کړي. مثلا دلته بل پروګرامونه، نو خلاصه خبره دیز نه تاسو کولی شئ هر رقم پروګرام د کمپیوټر نه ختم کړي، هغه ریپیر کړي، هغه موډیفای کړي او هغه انانسټال کړي. بل خبر دلتا گورم سری لیکلی دی ویو انسٹال اٹ کمپوننٹ. بعضی بعضی وقت کې د استاد سمرګری وای چې استاد زړه کمپیوټر غواړم اپډیټ کوم وینډوز ہے. وینډوز ولې موږ اپډیټ کوو؟ په دې خاطر باندې چې کم پروګرامونه چې نوی د وینډوز لپاره مایکروسافټ کمپنی جوړ کړی هغه په ویب سایټ کې شته، زما په کمپیوټر کې نشته. کچیر تاسو خپل کمپیوټر اپډیټ کړئ، وینډوز هغه پروګرامونه ستاسو کمپیوټر ته ډاونلوډ کیږي او انسٹال کیږي. دې لپاره دا موږ اپډیټ کوو. وائی فائی سربت وصلی، یا د موبایل د طریق نه، یا لائن اوسی، یا وائی فائی، فرق نه کوي، چرشه اوسی. هغه چې کله انسټال شي، بعضې داسې مسایل دی فایل نه چې هغه امنیتي مسایل دی. ستاسو کمپیوټر کې چې هغه فایل انسټال شي، څوک یې نشي کولی هاکی کی. او که چیرې هغه انسټال نه شي، ستاسو کمپیوټر یې څوک کولی شي هاکی. ما څه وخت مخکې یو مثال ورکړی، ګورئ تاسو چې کله فیسبوک خلاصوئ که نه، که ستاسو فیسبوک موبایل کې خلاصوئ، پاسورډ چینج کوي، تاسو نه زوړ پاسورډ غواړي که نه غواړي؟ غواړي که نه؟ خو زه ستاسو په موبایل کې، د هر چا موبایل کې، هر کمپیوټر چې اوسي، زه بغیر د زنه چې ستاسو په پاسورډ باندې پوه شم، زه کولی شم پاسورډ چینج کړم. دا څه شی دی؟ سکیورټي د فیسبوک اپډیټ شوې ده، خو دغه مسلې دی کونج ته چې دوی متوجه نه دي. دوی څه شی کوي؟ کله چې په دې مسله پوه شي چې دلته خو دغسې مشکل دی، دې دپاره دا فیسبوک اپډیټ کوي. هغه مشکل څه کوي؟ حل کوي. پکې بیا هغه نه بعد څوک دا کار نه شي کولی. نو کوشش وکړي که موبایل کې اپډیټ راځي، که مثلا په کمپیوټر کې اپډیټ راځي، وینډوز څه کوي؟ هغه اپډیټ کوي. نو اوس که تاسو دا کتل غواړئ، خو ویو انسٹال اٹ اپڈیٹس باندې کلک وکړئ. ګورئ ماته ښایي زما په کمپیوټر کې دونه شیان اپډیټ شوي دي. که چیرې بعضې وخت داسې کېږي چې تاسو کله کمپیوټر اپډیټ کوي، بعضې پروګرامونه داسې دي ډېر درانده دي، ستاسو کمپیوټر ضعیفه کوي. نو که غواړئ چې بیرته پخواني حالت لاړ شي، دغه اپډیټس نه دي دلته چې راغلي، دا دی دا دی دا دی، ګوره په دې باندې کلک وکړه، ان انسٹال، دا ختم کړه چې زما کمپیوټر ضعیفه کړی دی. نو دې جن تا کار تاسو کولی شئ. زه دا نه کوم ځکه چې زما کمپیوټر جوړ هیڅ مشکل نه لري. بعضې نور داسې پروګرامونه دي چې هغه د نیټورکینګ دپاره استعمالیږي، نور مسایل دپاره استعمالیږي. کوم کسان چې نیټورک وایي، نو هغه که غواړي ته آن آف کې، فعال یا غیر فعال. آن څه ته ویل کیږي؟ فعال ته ویل کیږي. آف څه ته ویل کیږي؟ غیر فعال. آن کمپیوټر کې چې کله تاسو یو شی آن کوئ، هغه ته یو نمبر اخلي ځان ته، او چې کله آف کوئ، صفر نمبر اخلي. صفر په دې مانا چې غیر فعال، یو هم په دې مانا فعال. نو دلته به راځي، دلته چې راغلی تاسو ته مختلف نور پروګرامونه، دا د وینډوز فیچر دي چې وینډوز سره بعضې پروګرامونه راځي. ګوره مثلا ډاٹ نیٹ چې دی، دا فریم ورک چې دا د پروګرامنګ دپاره موږ استعمال وکړو. که چیرې ستاسو په کمپیوټر کې دا انسټال نه دي، ځینې کولی شي تاسو دا انسټال کړئ. هایپر وی چې دی، دا موږ ورچوالایزیشن دپاره استعمالو، نیټورک مسله ده، ستاسو درس نه دی. دا که غواړئ انسټال کړئ، ځینې تاسو کولی شئ. دا هم فقط وخود تاسو ته. نو په همدې شکل نور پروګرامونه. بله خبره چې دغه ریکوري ده، دا ډېر مهم آپشن دی. دا ریکوري هغه ریکوري نه ده چې تاسو ستاسو کله میموري کارډ فارمټ شي، تاسو وایي چې بیرته زه دا ریکور کوم. نه، دا د کمپیوټر دپاره استعمالی. ګورئ کمپیوټر بعضې وخت کې، زه دلته راځمه، پینټ پروګرام خلاصوم، ایم ایس پینټ مو لیکو. ایم ایس پینټ پروګرام مې خلاص کړ ځکه تاسو دې سره بلد اسئ. دلته ما داسې یو لین رسم کو، داسې یو لین نسل کو، رسم کو، او دې لین ته فکر وکړئ چې دا چې دی د ختم نقطه ده، دې لین، او دا چې ده شروع نقطه ده. دلته مې ولیکو سٹارٹ پوینټ، او دلته اینڈ یا فینش، اینڈ پوینټ. داسې فکر وکړئ چې دا تاریخ دی. دلته مثلا دلته زه راغلم، ومې لیکه چې اول د اولې 2022 مثال. دلته زه راغلم دا بله نقطه کې، دلته مې راغلم تاریخ مې ولیکه چې د اولې میاشتې 6 تاریخ 2022، او دلته مې بل تاریخ ولیکه د اولې میاشتې 13 تاریخ 2022. تاسو کمپیوټر استعمالوله د یو میاشت په مدت کې، د خپل کمپیوټر زه دا استعمالومه، اول تاریخ باندې زما کمپیوټر جوړ تیار و. دا کمپیوټر چې زه استعمالوم، ښه ټیټ کار یې کوله، هیڅ مشکل پکې نه و. د اول تاریخ نه واخله 6 تاریخه پورې ما دې کې بعضې پروګرامونه انسټال کړو، نور شیان مې انسټال کړو، دا زما کمپیوټر ډېر زیات ضعیفه شو. صحیح ده، څه شو؟ ضعیفه شو. که چیرې تاسو غواړئ
چې تاسو وشي کولای خپل کمپیوټر بیرته هغه نورمال پخوانی حالت ته واړوئ. نو تاسو به په کمپیوټر کې څه شی کوئ؟ یو بخش دی په کمپیوټر کې په نوم د ریسټور پوینټ، دا به جوړوئ. ریسټور پوینټ څه کار کوي؟ تاسو کمپیوټر ته وایئ چې وروره دغه تاریخ ځان سره ذهن کې وساته، دا تاریخ ځان سره ذهن کې ساتي، یو ریسټور پوینټ جوړوي. دې تاریخ پورې چې کم پروګرامونه ستاسو په کمپیوټر کې انسټال هر شی چې د یو ایمیج ځان سره اخلي. بیا یو بل تاریخ، مثلا لسم تاریخ یا شلم تاریخ کې تاسو پروګرامونه انسټال کړو. مثلا د شلم تاریخ باندې زه پروګرامونه انسټالوم، دینه مخکې شلم تاریخ نه همدغه تاریخ باندې مخکې چې ما یو ریسټور پوینټ واغسو، پروګرامونه مې چې انسټال کړو کمپیوټر مې ضعیف شو. زه کمپیوټر ته وایم چې وروره دغه زما کمپیوټر واخله، ریسټور کا. چیش ته ریسټور کا؟ یو ورځ مخکې حالت ته ریسټور کا. ستاسو فایل نه ډیلیټ کیږي، کم معلومات چې تاسو جوړ کړي، فایل هم جوړ کړي، هغه ټول خپل په ځای پاتې کیږي. دغه پروګرامونه چې دغه یو تاریخ په منځ کې انسټال شوي، دا ټول ختمي، ستاسو کمپیوټر بیرته پخوانی حالت ته راوړي. که وایرس هم راغلی، هغه هم درته ختمي. نو دغه چې ګوري تاسو دا کمانډ چې دی دا ریکوري، دا زیاتره موږ د پاره استعمالو چې تاسو وغواړئ خپل کمپیوټر ریسټور کړئ پخوانی حالت ته. او یا هم کله کله ستاسو ونډوز خرابیږي، کولی شئ خپل د ونډوز ایمیج واخلئ. خو د دې قصه غټه ده، دا بل ګور اولی لیکلی دلته کریټ ریکوري ډرایو. که چیرې تاسو یو ډرایو نه ریکوري ډرایو واخلئ، که ستاسو ونډوز کې مشکل پیدا شي، خراب شي، تاسو کولی شئ هغه ډرایو بیرته ریسټور کړئ، ونډوز هم پخوانی حالت ته راځي. خو هغه سره موږ کار نه لرو، هغه پروسه ډېره غټه ده. راځم تاسو ته ریسټور پوینټ باندې کار کوم. ریسټور پوینټ څه رقم جوړی؟ ګورئ دلته زه راځم، نن تاریخ په نظر کې نیسم، وګورئ نن سویم تاریخ دی، پنځم تاریخ د دویمې میاشتې دی. زه ورته د دې تاریخ ماته یو ریسټور پوینټ جوړ کړه. کوم ځای کې ریسټور پوینټ جوړیږي؟ دلته ګورئ موږ سره آپشن دی، کنفیګر سیستم ریسټور. په دې چې د کلیک وکړئ، یو بله صفحه خلاصیږي. دا صفحه دا چې خلاصه شوه، بعضی وخت کې داسې چې دا ریسټور پوینټ ستا په کمپیوټر باندې بند دي، هغه کوم ځای نه انیبل کیږي، ډسیبل کیږي، دلته راشي کنفیګر باندې کلیک وکړئ. ګوره اوس آن دی، زه ورته دا ډسیبل کړه. بعضې کسانو ستاسو زه چې ریسټور پوینټ جوړوم کار نه کوي. ولې کار نه کوي؟ ځکه دلته آف دی ستا کمپیوټر کې ریسټور پوینټ، دا دې ځینې آن کیږي. په دې به کلیک وکړي، ریسټور پوینټ خلک د سی ډرایو اخلي، د ډی ډرایو نه اخلي، صرف د سی ډرایو چې پروګرامونه پکې انسټالي، موبایل نه سایلنٹ کوي. نو دلته چې راغلم کنفیګر ته، راځم ورته دا یو خدا آن کا، دا مې چې آن کو، څومره ډیټا اندازه باندې ریسټور پوینټ فایل نه ځان سره کمپیوټر وساتي؟ ورته تو پنځلس شل فیصده ریسټور پوینټ فایلونه کولی شي کمپیوټر ځان سره وساتي. خو دا چې د واغس هغه نه وروسته ګورل، ته موږ سره کمانډ په نوم د کریئټ، زه خپله څه کار کوم؟ زه چې کله یو کمپیوټر کې انسټالیشن کوم، د چا کمپیوټر ماته راشي، زه مثلا یو پر آفس پروګرامونه انسټالوم، پکې آفس پروګرامونه چې انسټال کړو، ګورم چې مثلا ښه ونډوز سیم انسټال کړه، یو ریسټور پوینټ اخلم ورته. بیا هغه نه وروسته آفس ډرایور انسټالوم، ګورم بل ریسټور پوینټ اخلم چې پروګرامونه ښه صحیح کار کوي. وو هغه نه وروسته آفس نور پروګرامونه انسټالوم. که چیرې د دې کس کمپیوټر ضعیف شو، بیرته هغه اخلم هغه پخوانی تاریخ ته ریسټور پوینټ کوم، ریسټور کوم، چې ریسټور کوم بیرته کمپیوټر تازه کیږي، لکه نوی انسټالیشن چې تاسو کړی، کوم شیان چې راغلي ختمیږي، موزر شیان. نو زه دلته څه کوم؟ کریټ ته راغلم. زه ورته وایم چې دغه نن تاریخ پورې زما کمپیوټر ډېر ښه سټیټ کار کوي، د نن تاریخ یو ریسټور پوینټ اخلم. نن سویم تاریخ ته لیکم چې د دویمې میاشتې پنځم تاریخ 2022. اوکې اوکې په نوم باندې یو ریسټور پوینټ زه جوړوم، صحیح شوه. هغه نه وروسته مې کریډ باندې کلیک وکړو. کریډ باندې چې ما کلیک وکړو، اوس ګورو زما کمپیوټر د دغه تاریخ یو ریسټور پوینټ اخلي، یو ایمیج ځان سره سیف کوي. کلس ورځې بعد زما کمپیوټر خراب شو، زه څه کوم؟ دغه کمپیوټر مې بیرته د نن ورځې تاریخ ته ریسټور کوم. زه ورته زما کمپیوټر هغه حالت ته بوز، هغه پخوانی تاریخ چې ما چې اخیستی دی، د اوکې په نامه هر څه بیرته روغ جوړ کیږي، مشکل نه پیدا کیږي. بیا مثلا کمپیوټر استعمالوم، ګورم چې یو میاشت بعد بیا خراب نه و، کمپیوټر مخه کار کوله، د هماغه تاریخ بیا بل ریسټور پوینټ اخلم. بیا هغه نه وروسته استعمالوم، که چیرې بیا مشکل پیدا شو پکې، بیرته اخلم ریسټور کوم. نو په دغه شکل تاسو کولی شئ خپل کمپیوټر ځان سره تازه وساتئ، نو ستاسو کمپیوټر کې به مشکل نه پیدا کیږي. ریسټور پوینټ سره بیا وایم چې فایلونه نه ډیلیټ کیږي، صرف پروګرامونه، موزره پروګرامونه یا داسې پروګرامونه چې ستاسو کمپیوټر ضعیف کړی، هغه انسټال شوي، هغه ختمیږي بس. نو دا مې اوکې کلیک، ګوري اوکې مې کلیک کړ. اوس مثال په طور لس ورځې بعد ستا کمپیوټر ضعیف شو، ته غواړې د نن ورځې تاریخ ته کمپیوټر واړی، چیرته به راځي؟ هلته ګوري لیکلي اوپن سیستم ریسټور، په دې به کلیکي. دغه ټیبل دته راوړي، هغه سفر راوړي چې دغه تاریخ نه ته کولی شي کمپیوټر ریسټور کړي. دلته چې زه راغلم، نیکس باندې کلیک کوم. خو کله چې دین مخکې چې نیکس کلیک کوم، تاسو دلته معلومات راکړئ. وګورئ وایي ریسټور پوینټ څه کار کوي؟ سیستم ریسټور کن هیلپ فکس پرابلمس.
that might be making your computer run slowly or stop responding. وای دا د سی او اپشن د سی او کمانډ چې تاسو کمپیوټر کله سلو کار کوي داغه حالت نه نجات ورکي یا کوم مشکل پکې پیدا شوی هغه فکس کوي درته. لاندې بل چیرې کلی سیستم ریسټور ډز ناٹ افیکټ اني اف یور ډاکومنټس پکچر اور ادر پرسنل ډیټا. ستاسو ډیټا سرکار نه لري هغه پکچر یا ډاکومنټ هر شی چې اوسي صرف څه کوي. ریسنٹلی انسٹالڈ پروگرامس اینڈ ڈرائیوس مائٹ بی ان انسٹالڈ. کم پروگرامونه ډرایوونه ډرایورونه چې تاسو انسٹال کړی کېدای شي هغه ختم شي بس نور ستاسو معلومات سره کار نه لري. زه ورته هم صحیح ده بالکل دا خو ډېره ښه خبره چې زما فایلونه نه ڈیلیټ کوي. نیکسٹ پنچ چې کلک وکړه ګوره ماته وایي تا یو ریسٹور پوائنٹ اغستی دولس نه شل دقیقې تیرې وي او دوه ثانیې تیرې وي ته غواړې کمپیوټر دغه حالت ته واړې بیرته دغه پوائنټ ته ویسي. دلته چې ویسي خو تاسو ته معلومات شته چې کمپیوټر خو پوهېږي چې په دې وخت کې د کمپیوټر کې هیڅ مشکل نه و. هر څه تازه یې کار کوي هیڅ مشکل نه وي کمپیوټر ښه ټایټ کار کوي. نو په دغه طریقه تاسو کولی شئ ریسټور پوائنټ استعمال کړئ ځکه اوس دا نیکسټ کلک کړم اول خو داره چې اوس مشکل نشته پکې زما کمپیوټر بیا ریسټارټ کیږي. ریسټارټ ته چې لاړو بس بیا زما کمپیوټر ریکارډ حالت نه وځي نو زه دا نه ریسټارټ کوم نه ضرورت ورسره شته. خو طریقه یې دغه شی چې ما تاسو ته وویلی دا یو مسله. بل د نه وروسته چې بل کمانډ مونږ سره دی لیکلی دغه نه وروسته ریجن ریجن په باره کې مونږ خبرې کړې وې. سیټنګ کې نه دی سیټنګ کې مونږ دا لوستې دي که بیا هم څه سوال تاسو ته کولی شئ همدغه ویډیو لاندې کومنټ کې ما سره خپل سوال شریک یا واټسپ د طریق نه. بل ریموټ اپ اینڈ ډیسکټاپ کنیکشن دی. اول خو تاسو په دې پوه شئ چې دا ریموټ ډیسکټاپ کنیکشن څه دپاره استعمالیږي. ګورئ کم کسان چې آی ټی کې کار کوي آی ټی کې چې کار کوي هغې دې کمانډ نه زیات استفاده کوي. د مثال په طور زه دغه کمپیوټر نه غواړم خپل دفتر ته ننوځم مالته هغه بل کمپیوټر کې کار وکړم یا غواړم چې مثلا د قاری صاحب خالد یا د بل چا په کمپیوټر کې کار وکړم دې ځینې غواړم ننوځم ورته وګورم چې یو کار د هغه زر ختم کړم. نو هغه څنګه کېږي ګورو دلته مونږ سره ونډوز کې یو پروګرام دی په نوم د ریموټ ډیسکټاپ کنیکشن. سرچ کې ولیکئ ریموټ ډیسکټاپ کنیکشن دا نیټورکینګ لپاره استعمالیږي. زیاتره کسان چې آی ټی کې کار کوي هغې لپاره استعمال دا مې خلاص کړو دا مې خلاص کړو. خو تاسو باید دغه دفتر د نیټورک ممبر اوسئ هماغه د نیټورک آی پی ستاسو کمپیوټر کې وصل اوسي وای فای سره وصل اوسي. زه غواړم زما یو بل کمپیوټر د بره منزل کې ښایي دغه آی پی دا ده لس یو سل پنځوس سل دېرش دې ته کنیکټ شمه. څه کوم د آی پی مولیکله کنیکټ باندې مې کلک وکړو تاسو وګورئ هغه کمپیوټر ماته دلته خلاصوي. دغه کمپیوټر نوم دی آی ټي سرور. که چیرې هلته څوک کار هم کوي داس ګور دا یې ماته خلاص کړي. هلته څوک لګیا دی کار کوي داس ګور وینې دا کمپیوټر ماته خلاص شو که خلاص نه شو دا کمپیوټر زما دفتر کې بره ایښی دی. خو دې نه زه کولی شم پروګرامونه هم خلاص کړم. یو فایل ډیسکټاپ کې پروت دی هغه هم کولی شم دا وګورم چې دې فایل کې چی دی. مثلا فورمې جدید رخصتی دی په دې کلک دا خلاصولی شم. نو ریسټور پوینټ هغه وبخې ریموټ ډیسکټاپ کنیکشن دی دپاره استعمال دا زه څه کوم بیرته دې نه دا ختموم. یس مې انتخاب کړو دا مې ختم کړو. نو یو خو دا مسله ده چې ته غواړې ریموټلی د بل چا کمپیوټر ته لاګین شي هغه کې کار وکړي هغه وګورې یو پروګرام ختم کړي یو انسټال کړي یا بل شي. نن سبا خو نور طریقې دي که نه نور طریقې څنګه دي اوس که مثلا دا خو زموږ کانټینټل کې داخلي نیټورک دی یو کس مثلا د پاکستان نه ماته زنګ وایي چې استاد زما په کمپیوټر کې یو مشکل پیدا شوی دی زه نه پوهېږم چې دا سره کم یو پروګرام دی زه انسټالوم زه نه پوهېږم. نو هغه دپاره یو پروګرام انسټالیږي په انټرنیټ کې مفت پیدا کیږي په نوم د انی ډیسک. زیاتره آی ټی کې چې کله مشکل پیدا کیږي مثلا کم کسانو سره چې زما ارتباط دی هغې سرورونه شیانو کې څه مشکل پیدا کیږي ماته زنګ وایي چې داسې مشکل دی زه ورته هم ته خپل کمپیوټر کې انی ډیسک انسټال کړه. هغه چې انسټال کړي هلته یو کوډ ډرایور کوي زما کمپیوټر کې انی ډیسک کی هغه کوډ زلته لیکم چې دا کلک کلک کوم انټرنیټ باید ستا کمپیوټر کې وسي زه دغه کمپیوټر ته داخلیږم. کولی شم پروګرام انسټال کړم کولی شم هغه پروګرام جوړ کړم غیر فعال کړم هر څه چې وغواړم کولی شم. نو دلته کنټرول پنل کې مونږ سره یو آپشن دی په نوم د ریموټ اپ اینڈ ډیسکټاپ کنیکشن. که چیرې ته د نیټورک د طریق نه خپل داخلي نیټورک ته یو فایل ته لاګین کیږي دا کمانډ مونږ د دې لپاره استعمال اوس مونږ سره هیڅ داسې شی نشته دی خو زه یو مثال تاسو ته کار کوم. ګوره په دې مې کلک وکړه دې آپشن ته راغلم دلته به تاسو څه کوئ تاسو دغه ادرس پور کې هغه پی سي اوسي که فایل اوسي که هر څه اوسي زه څه کوم لیکم فارمټ موږ ته خودلی چې په دغه فارمټ به تاسو استعمالوي ایچ ٹی ٹی پی ایس به استعمالوي هایپر ټیکسٹ ټرانسفر پروتوکول سیکیور دا به استعمالوي ایچ ٹی ٹی پی ایس مې ولیکو دوه نقطې مې ولیکلی فارورډ سلش مې ولیکو بخې دوه دانې فارورډ سلش هغه نه وروسته مې ولیکه چې ډبلیو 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 ډاٹ انټر کانٹینینٹل
kobol.com/c panel د مثال پته ور زه غواړم چې دغه فایل دغه ادرس د خپل کمپیوټر کې ته لاګین کوم چې هر وخت غواړم هغه خلاص کوم خلاصولی شم صحیح ده چې کله تاسو نیکس باندې کلیک کوي ریډي ټو سیټ اپ ا نیو کنکشن ما ته وایي تاسو آماده سته چې یو نوی کنکشن د دغه ادرس سره جوړ کړئ ځان ته خو دا ادرس اوس ما سره نشته دی خو مثال مې تاسو ته درکوم زه کله چې نیکس باندې کلیک کړي دا لګیا دی دا ادرس دلته اټکوي مونږ ته مونږ بیا کولی شو همیشه هغه ادرس وغواړو دیجن ایډټ کړو خلاص کړو هر څه چې پکې کولی شو نو دا هغه مثال مې تاسو ته کار کړو دا هم د نیټورک یو مسله ده چې ستاسو پورې هېڅ ارتباط نه لري زه دا څه کوم کینسل کوم بل خبره سیکیورټی ان مینټیننس دی زه دا شان بندوم دي ځینې بعضې وخت کې که ستاسو پام وي تاسو ته کمپیوټر دلته یو نوټیفیکیشن درکوي دیز کې یو معلومات درکوي دقلته دې ته نوټیفیکیشن ایریا ویل کیږي چې هلکه ستا کمپیوټر کې وایرس پیدا شوی دی ستا انټی وایرس اپډیټ نه دی تا د خپل کمپیوټر بک اپ نه دی اغستی دا مسیجونه د چیش دپاره راکوي مونږ ته کمپیوټر د کمپیوټر د بهبود دپاره چې څونه واقع ستا په کمپیوټر کې موجود وي هغه تا ته درکوي که ته غواړې چې هغه ټول مسیجونه اوس وګورې چې هلکه څه مشکل دی زما په کمپیوټر کې چې زه ورته رسیدګي وکړمه لکه اوس هر کال چې دی مثلا تدارکات و ریاست کې امریت نور شوبات ته مکتوب لیکي چې تاسو خپل هغه نیازمندی لیست نیازمندی بل کال لپاره هغه مونږ ته جوړ کړئ صحیح ده تر څو مونږ مشکل سره مخامخ نشو اوس که ته کمپیوټر ګورې چې ورور تا ته څه مشکل لري څه مشکل موجود دی فعلاً چې هغه مشکل ته رسیدګي وکړم را به شي چېرته کنټرول پنل ته چې راغلی سیکیورټی اینډ مینټیننس ته به راشي څه امنیتي مشکلات دي او کوم کارونه دي چې زه باید مینټین کړم هغه جوړ کړم په دې کلیک کړي چې په دې کلیک وکړو داسې صفحه خلاصېږي دلته اول ما ته یو میسج راکړه وروره وایي بک اپ یور فایل ته د خپل فایلونه لطفا د خپل فایلونه چې کمپیوټر کې پراته دي د یو بک اپ واخله ولی ځکه تا په دغه تاریخ باندې چې کله بک اپ اخیستل خپل دا بک اپ د کینسل کړو نو دا ډېر یو مهم موضوع د خپل د کمپیوټر بک اپ دی واخله نور قتل غواړي سیکیورټی څه مسایل ور کوي دا پرې دا دونه مهمه خبره نه ده زه ورته یمه دلته چې کلیک وکړي دلته ما ته وایي ګوره وایي ستا انټرنیټ سیکیورټی سیټنګ دا اوکې دی یوزر اکاونټ کنټرول چې دا ستا اوکې دی خو نیټورک فایروال او وایرس پروټیکشن دا ستا اوکې نه دی دا چیک کړه او مشکل حل کړه په همدې شکل که چیرې ته وغواړې چې یاره دغه مسیجونه مونږ ته مه راکوه دا وړې وړې خبرې په دې خو زه خپله هم پوهېږم څه ضرورت دی تاسو ما ته دا مسیج راکوي بندی د آپشن بعضې کسان دي کمپیوټر نه ښه پوهېږي په یو کار باندې چې کوم کار زه وکړم کوم کار ونه کړم نو راځه ګوره ته لیکلي چینج سیکیورټی اینډ مینټیننس سیټنګس په دې باندې چې لیکلګ وکړو دلته دا ټول آپشن غیر فعال کړه ونډوز اپډیټ په باره کې ماته معلومات مه راکوه وروره د انټرنیټ سیکیورټی سیټنګ په باره کې ماته معلومات مه راکوه د نیټورک فایروال د هیڅ شي په باره کې ماته معلومات مه راکوه ګوره دا چې ذکر غیر فعال کوم دا ګوره ونډوز بک اپ مې غیر فعال کړه هغه آپشن بلته ختم شي ګوره دا مې غیر فعال کړه دا ټول مې ختم کړو فایل هیسټري دا نور شان یو ماته معلومات مه راکوه زه تا نه ښه پوهېږم پارسه باندې اوکې کلیک کړه ا مسیج چې دلته وسه شوې ختم شوې اوس چې د بک اپ مربوطه کوم مسیج کېږي نوټیفیکیشن څه موضوع وي هغه تا ته مسیج نه راکوي کمپیوټر ته تا ویل ورور زه تا نه ښه پوهېږم نو که ته وایي چې نه دا خو ډېر مهم مسایل دي وروره ما ته اول راکوه کېدای شي بعض ځایونو کې زما پام نه وي نو ته داسې چلو که دا ټول چیک مارکونه آن کړه ورته وایي د ونډوز اپډیټ او وایرس پروټیکشن ټول په باره کې ما ته معلومات راکوه اوس ګوره مسیج بیا پیدا شو دلته او که چیرې ته ګورې چې مخکې دا خو د نن ورځې مسلې دي که نه دې نه مخکې کوم تاریخونه کې چې کوم واقعات شوي کوم شی ضرورت و هغه مسیجونه زه غواړم وګورم بیا به راشي ګوره لیکلي ویو آرشیف مسیج دې باندې چې لیکلګ وکړو تا ته یو بله صفحه خلاصېږي دی کې هر څه لیکلي د کوم تاریخ مسیج ګورې د 18 تاریخ د 19 تاریخ د 21 تاریخ درویشتم که 25 نن سویم تاریخ دی نن د 2 میاشتې 5 تاریخ زه ورته یاره دغه اول میاشت کې درویشتم تاریخ کې کوم واقعیات چې شوي و که نه ما ته وښې په دې کلیک دلته ما ته وایي ګور وایي وین باکس یو سافټویر دی دې کار نه کوله ستا په کمپیوټر کې بله خبر اډوبي فوټوشاپ دام سټاپ شوی کار یې نه کوله بله خبر سرچ اپلیکیشن دام سټاپ شوی صحیح کار یې نه کوله ټول معلومات ما ته راکوي نو ته کولی شي چې پوه شي چې په کم یعنی زما په کمپیوټر کې ډېر مشکلات چې منځ ته راغلي کم سافټویر منځ ته راوړي دغه مینټیننس وکړي ته دا دې لپاره استعمالیږي او دغه نه بره چې لیکلي دي چینج یوزر اکاونټ کنټرول سیټنګ دا دې لپاره استعمالیږي چې ته کمپیوټر ته ووایه چې وروره د کوم مسایل چې ډېر مهم دي دغه په باره کې تا ته معلومات درکړم او د کوم مسایل چې مهم دي دغه په باره کې معلومات درنه کړم لیولې مشخص کړې ګوره که چیرې تا دلته نیور نوټیفای واغسته په دې معنی چې هلکه ما ته هیڅ وخت
نوټیفیکیشن ما ته خبر مرا کو چې دا کار ضروری دی دا کار ضروری نه دی. انټی وایرس ته اپډیټ کا, ونډوز دی اپډیټ کا. او که ته وایې چې نه دا د انتخاب کو دا به لږ زره خدای دلته ګوري لیکلی دی نوټیفای می اونلی وین اپس ٹرائی ٹو میک چینجز ٹو مائی کمپیوٹر. بعضې پروګرامونه غواړي زما په کمپیوټر کې تغیرات راوړي کمپنیانې, نو هغه حالات کې به ما ته احوال راکوي چې زه پوه شم داسې نشي کوم کمپنۍ والا د خپل اپس طریق نه سافټویر طریق نه زما کمپیوټر کې ګوتې ووهي. که ټول کې هاي غواړي بیا دا ټول بروي بیا دا ډېر تاپ دی قوي ترین سیکیورټي همدغه ده چې آلویز نوټیفای می همیشه به کمپیوټر تا ته خبر درکوي که کوم یو اپس ستا په کمپیوټر کې مضریت کوي که د کوم اپس کمپنۍ ستا په کمپیوټر کې مضریت کوي تا ته معلومات درکوي. نو ستاسو خپله خوښه ده, نو نیور انتخاب وایي که چیرته وایي چې یاره زما کمپیوټر دونه مهم کمپیوټر نه دی چې دی کې اوس د ریاست جمهوري هغه پروت دی پکې پوه شوې نه ایسته کوی دین دونه پسې مه ګرځه او که وایي چې مهم دی بیا آلویز نوټیفای واخله ورته اوکے کلک کړه سیف مانه کلک دی وکړه اوکے دی کلک کړه بس سیټنګ سیف کړه ځان سره. دا بله مسله وه هغه نه وروسته کنټرول پنل کې موږ سره چی دی راځم کنټرول پنل ته. موږ همدیسې پورې خبرې کړې کنه دلته لیکلی دی پروګرام ان فیچر ریکوري ریجن ریموټ اپ ډیسکټاپ کنیکشن اینڈ سیکیورټی مینټیننس. دا اوس تاسو د نن ورځې درس, نور درس په انشاءالله سبا ته وایو.